سلامونه ملګرو، امید لرم چې د ژوند په موضوع کې به کڅوک په ملک کې دي کڅوک د ملک نه بهر دي. ملګرو په دې سایټ کې به تاسو ته دغه ویډیو ښکاري. دا ویډیو مې وکته، ډېر زیات خفه شوم. اول خو زمونږ د غریبانانو په نصیب کې خوشحالي ویم نه. که لږه معمولي خوشحالي زمونږ غریب باندې راشي نو زمونږ بیا دغه حالات وي چې مستی وي، او هغه هم داسې قسم مستی وي چې دا حالات تاسو په خپله به دې ویډیو کې وګورئ. یو نظم مې لیکلی دی، د نظم عنوان دی دا زما د پښتون حال دی. نظم دی چې ورته پته د ډوبېږم په سور اور باندې سوځېږم، چې په کومه لار روان یم په خدای چې پې ورکېږم. ستړې لار د بې وسي ده، په هر لوري بې بسي ده، د ژوند دغه مې مثال دی. دا زما د پښتون حال دی. سحر اوزم مزدورۍ له د خپل وس نه زیات خوارۍ له ماښام هغه پیسې واخلم زه ښار ته جوارۍ له هغه 100 روپۍ چې بیلم بیا قرضه کوم بیمارۍ له اخر کله به تې وځم ما نه تاو دا څنګه جال دی. دا زما د پښتون حال دی. کله یو پسې خبرې کله بل پسې خبرې ځان سوایم ګورېږم په کم لاره چې تېرېږم. راشه لار لږه وړکه خپل پټی پې راپوره که، بیا د مرګ نه نه یریږم په والله نه رستو کېږم. ذهن دومره ناخبره چې څه کوم او د چا چال دی. دا زما د پښتون حال دی. کله یو پسې خبرې کله بل پسې خبرې ځان سوایم ګورېږم په کم لاره چې تېرېږم. راشه لار لږه وړکه خپل پټی پې راپوره که، بیا د مرګ نه نه یریږم په والله نه رستو کېږم. ذهن دومره ناخبره چې څه کوم او د چا چال دی. دا زما د پښتون حال دی. زه دنیا ته مختورن شوم، د وطن کډه په سر شوم، د خپل کوره در په در شوم. ویم پښتون یم بدماش یم، بس دې ټکي کې زوال دی. دا زما د پښتون حال دی. زه دنیا ته مختورن شوم، د وطن کډه په سر شوم، د خپل کوره در په در شوم. ویم پښتون یم بدماش یم، بس دې ټکي کې زوال دی. دا زما د پښتون حال دی. د مودو مو انتظار وي، د غریب غاړه کې هار وي، خور خورلنې چې راغونډې خوشحالي وي، سم اختر وي، نوي د چغې په هر لار وي، سپین کپن ته غاړه کیدو په ظاهره ښکاري شال دی. دا زما د پښتون حال دی. ورته پته ده ډوبېږم په سور اور باندې سوځېږم، چې په کومه لار روان یم په خدای چې پې ورکېږم. ستړې لار د بېوسي ده، په هر لوري بېوسي ده، د ژوند دغه مې مثال دی. دا زما د پښتون حال دی. ملګرو دا نظم مې د دې وجې لیکلی و چې موږ په خپله ټول غریبانان یو، هر سړی غریب دی، د چا هم وس نه کېږي. چې کله هم داسې معمولي غوندې خوشحالي په موږ باندې راځي نو زه ټولو پښتنو ته دا ریکویسټ کوم، ټولو وروڼو ته دا ریکویسټ کوم چې هغه خوشحالي ښه په قلار او ښه برابر مناوخئ. ځکه چې زمونږ په پښتون باندې او زمونږ په غریب باندې خوشحالي ډېره زیاته لیټ راځي. څومره لیټ راځي؟ 14 کاله 18 کاله 13 کاله 20 کاله بعد راځي. نو هغه خوشحالي بیا مونږ په ځان باندې داسې اور سکور کو لکه دا ویډیو چې تاسو ته څنګه ښکاري. کوشش پکار دی چې زمونږ څومره مشران دي نو هغوی ته هم زه ریکویسټ کوم چې داسې قسم څه والدی ښادي نو هغوی ته خصوصي ډریورانو ته دا خبره پکار ده چې ګورئ ښه په اصولو لاړ شئ، ښه په قلار لاړ شئ چې نه څوک ووهئ او نه ځان څه ته مخامخ کوئ. امید لرم چې دغه نظم به ستاسو خوښ شوی وي. د نورو ویډیوګانو دپاره، د فني اصلاحي ویډیوګانو دپاره او د نظمونو دپاره زما چینل خبردار ټي وي سبسکرایب کړئ. په دغه دعا باندې م سپارم چې چېرته مې الله م ښاد آباد او خوشحاله ساته. ما نوي درماني له په دغه دعا اجازت راکوئ. والسلام.